ګرانو لیدونکو دا ځلې زه راغلی یم د نورستان ولایت کامدیش ولسوالۍ امین آباد سیمې ته. انقلاب کې دا څلوېښت کاله تقریبا 50% خلکو په ژوند کې اجتماعي سیاسي کو لګیا یو نورستانی خواړه تیار او دا چې دلته د کامدیش خلک څه رقم خواړه تیاروي څو رقم تیار رونه جید کنه او کنه منګه همدې چې پخو همدې چې خورو منګه غرنه خلک یو سلامونه او احترامات درانو لیدونکو زه محمد اسماعیل زمانی یو ځل بیا ستاسو درانه چوپړ ته حاضر یم. خدای دې وکړي چې د دنیا په هر ګوټ کې چې استي روغ جوړ او په صحت جامه سنبال وسی. ګرانو لیدونکو دا ځلې زه راغلی یم د نورستان ولایت کامدیش ولسوالۍ امین آباد سیمې ته. دا چې د دې سیمې ته امین آباد ولې وایي اوس ادا پتن چې موږ کوم ځای کې قرار لرو دا د نورستان یو له بااستعداده او سپېڅلي اشخاصو څخه او محمد انور امین نورستانی چې د انور علاقدار په نوم باندې مشهور او هغه کور ته راغلی و. دا چې انور علاقدار څوک و د دې سربیره هغې فعالیتونو باندې هم غږیږو. بل اړخ ته موږ به دلته د نورستان بعضې دو دستور سربیره د نورستانی د کامدیش د ولسونو خواړه به هم موږ ګورو چې څه رقم دا خلک څه رقم خواړه لري او بل د دې ځي څومره شخصیتونه او د دې شخصیتونو فعالیتونه څو د دې کامدیش او خاص کر د نورستان ولسونو دپاره. نور درانو لیدونکو تر پایه پورې زما ملتیا وکړئ تر څو د دې ښکلي برنامې څخه خوند واخلئ او د دې ځي تاریخي خلکو په اړه هم معلومات واخلئ او د دې ځي هغه محلي خواړه چې کوم دي هغې په اړه به هم معلومات واخلئ. درانو لیدونکو دا چې زه د نورستان ولایت کامدیش ولسوالۍ امین آباد سیمه کې یم اوس هم موږ د محمد انور امین نورستانی چې انور علاقدار په نوم مشهور و په هغې ټاټوبي کې یو په هغې کور کې یو. دا چې دلته د انور علاقدار مشر زوی سربیره د هغې خاص فامیل چون چې هغه زما کورنۍ او زما نیکه زما نیکه هغه ورونه دي بیرته زموږ سره یو فامیل دی زما کاکاګان مشران دلته ټول راغلی دي. کله چې راجمع شي طبعا بیا خپل مینځو کې میله سره جوړی نورستانی خواړه سره عیاروي. کله چې موږ دلته راغلو نو کاکا دیو سیستم برابر کړی و چې مال یې هم راوړی و نور مشران زموږ د کورنۍ ټول کاکاګان مې راغونډ کړي و نو دې د خاطره چې هم سره هغه زړه خوالي هم شریک و او دې سربیره زموږ د کورنۍ مشران او د کامدیش ولسونه د نورستان په کل کې په کوم وضعیت کې دفتن اوس په کوم وضعیت کې دي پخوا حالات یې څه و او د دې سربیره د دې ولسونو دپاره یې کومې لاسته راوړنې لرلې او د دې نه علاوه د نورو ولایتونو سره یې اړیکې څنګه وي اوس د دې خلکو او د نورو ولایتونو سربیره ګاونډي لکه کونړ او نور خلکو سره اړیکې څنګه دي. او بل اړخ ته دا چې موږ پخوا د دې کورنۍ اتفاق په برخه کې هم غږیږو اوس حالات څنګه دي مخکې څنګه وو نو ټول موضوعات موږ رانغاړو او د دې سربیره موږ د نورستاني قسمه قسم د خوړو برنامه هم لرو چې د دې خلکو پخواني خواړه څنګه وو آیا دا خواړه اوس هم دلته دا خلک لري که نه دا اوس لږ کمرنګه شوي دي. نو د دې ټول موضوعاتو په تړاو زما مشران کاکاګان مې دا زما د کامدیش ولسونو خاص کر هر یو برخې مشران شته دی تر پایه پورې زموږ ملتیا وکړئ او خپرونه تعقیب کړئ. درانو لیدونکو د انور علاقدار مشر زوی ښاغلی حاجي صاحب محمد ناصر
مونږ سره د دنه په پښتنه کو چې د کومندان سه پاړه معلومات اخلو د سربیره د نورستان د کام دیش وضعیت باندې بحث وکړو په خوانی وضعیت باندې بحث وکړو د خلکو اقتصادي حالات باندې بحث وکړو نو اجسب تاسو ښه استی مهرباني خیرتی ده په خیر را لای هر کله راشي دای دل را اجسب په لومړی سر کې کراته وای په خو د نورستان د کام دیش خلکو وضعیت باندې که بحث راته وکي او اوس د فتن څومره تغیرات راغلي دي ټول د انقلاب کې د څلوېخ کاله تقریبا 50% خلکو په ژوند کې اجتماعي سیاسي برخه کې ډېر تغیرات راغلي دي 50% تغیرات راغلي دي نو د پخوا پرتله اوس د خلکو ژوند ناسته پاسته ده ښه ده اوس تقریبا اوس ښه ده تقریبا اوس ښه ده او بیا دا تیر شوی دا شل کاله ده د جمهوریت دور په پرتله اوس فعلاً چې دا کوم حکومت راغلی امارت اسلامي یعنی پخوا داسې فکر وکړه چې موږ بدلته د ورځې 50 لس شل 15 دا مړي به موږ ښخول د امارت اسلامي راتګ سره نو تقریبا دا حالات تو تغیر کړی نو اوس هغه مړي هم نشته هغه جنګونه هم نشته نو اوس یعنی امنیت په لحاظ یعنی ډېر خوشوي دی خلک هم خوشحاله دي تقریبا ښه دي اوس د خلکو اقتصادي حالات څنګه دی او پخوا څنګه و اقتصادي برخه کې لږ مشکلات شته اقتصادي برخه کې مشکلات شته دی او چون کار نشته روزګار نشته سابق یعنی یو سیستم و اوس هغه سیستم تقریبا کېدای شي د وخت تېرېدو سره برابر شي مرحوم انور علاقدار چې ستاسې والد صاحب و په هغې په اړه راته ووایه چې هغې د نورستان د خلکو دپاره څومره خدمتونه کړي وو څومره لاسته راوړنې لرلې څومره خلک یو موټی کړي وو په هغې برخه کې په هغه وخت کې چې جهاد دور و د کامدیش غیور اولسونه د مجاهدینو سره څومره ولاړو بیا جهاد په برخه کې څومره هلې ځلې شوي دي په کل کې که دې په اړه راته معلومات راکړي دا دیارلس سوه 50 کال نه کله چې داود خان باندې کودتا وکړه ترقی کمونیست رژیم دغه په حساب رامنځته شو زما والد صاحب تقریبا داسې فکر وکړه چې په حکومت کې و درې ورځې د کودتا نه بعد وخه درې ورځې د کودتا نه بعد حکومت د وخت راغی ودای بندي کو شپږ میاشتې بندي و په جلال آباد کې زندان کې شپږ میاشتې بعد دا چې څنګه د زندان نه فارغ دغه شو خلاص شو تصادفي خلاص شو ملګري ټول منځ نه لاړ دا تصادفي چې خلاص شو څنګه چې راغی بس د کمونیستي رژیم په مقابل کې دا یعنی قیام یې وکړو او د نورستان ولس غیور مجاهد ملت تر شا ولاړو او د کامدیش ولسوالي چې کومه دا د یعنی داسې فکر وکړه هغه وخت کې یعنی ولایت زموږ ننګرهار و ولسوالي هغه وخت کې ولسوالي وه زموږ د کامدیش نو قیام ولسوالۍ سقوط وکړو بیا د دوه ورځې درې ورځې بعد هغې برګي مټال ولسوالۍ علاقداري وه هغه وخت کې برګي مټال هغې هم سقوط وکړو یعنی قیام شروع شو چې شروع بس نو وخت زمان سه بس هغه وخت کې یعنی یو جبه وه د جبه نورستان په نوم باندې جبه جهاد اسلامي نورستان د دې قومندانو دستګیر ټانک د جبه امیر و غلام الله وتا قومندان صاحب د خدای وبخښه هغه وفات شو هغه معاون د جبه و نو دا داسې یو قومي جبهه وه او دا جبهې ریښې تقریبا په افغانستان کې لرلې ټولو ولایاتو کې یعنی خلکو یعنی چون جنگونه وو چریکی جنگونه مگر داسې جبهګیری جنگ چې کوم و دا د کامدیش ولسوالۍ نه شروع شو صاحب ته خپله د یو مشر زوی په حیثیت د دې مظلوم ولس دپاره بیا خپله څه کړي دي والا د وس توان مطابق موږ هغه زموږ د وس چې څه شی موږ خدمت کوو کله هم دی بیا هم کوو اراده هم لرو آینده کې تاسو یو وخت کې خپله د پارلمان ته هم ولاړ وئ
بلې او سره د دې چې ولسونه هم در سره ولاړو څه لامل کې دی چې تاسو هلته لاړی متاسفانه مونږ د پچا باندې خرص نه وو او زه یو مستقل نوماندوم متاسفانه کنه رای مونږ اکثریت یعنی وزاره وسو یو لس رای ما وړې وي مګر متاسفانه مونږ ونه توانیدو چون مونږ خارجي کړو سره ارتباط نه درلود او مونږ قومي خلکو زمار زمان نیکه وکیلو زما بل نیکه کشر نیکه مې وکیلو زما بل نیکه ملک زمان هغه سناتورو بیا وکیل کبیر زما ترو زمونږ په فامیل کې یعنی څلور بیا زما یو همشهره وه ولایتي شورا کې هغه وکیل وه پنځه وکیلان زمونږ د فامیل نه وکیلان دي او مونږ د قوم د خدمتګار قوم او خدمت ولکو زمونږ د وسط توان پورې او زمونږ قوم مونږ سره ډېر یعنی مونږ ارتباطات لرو رفت آمد مونږ ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسې حاجي صاحب لیدونکو دا چې مونږه مجلس راګرم کړی دی مشران ناست دي بېلابېل موضوعاتو باندې بحث لرو اوس هم یو بل مشر دی ده سره به هم غږېږو په لومړي قدم کې به د نورستان پخوانی وضعیتونو باندې به بحث وکړو چې د خلکو ژوند زندگی په څه شي وه هغې خلکو رزق یې په څه شي وو یعنی کاروبار یې څه شي وو اوس دغه په دې وضعیت کې هغه پخواني سیستمونه ولې لغوه شوي دي لاملونه یې څه دي په هغې باندې بحث کوو مشره ښه یاست خیرت ستاسو خیر وغواړم خوشحاله اوسې که لنډو کې لیدونکو ته خپل ځان معرفي کړي زه د نورستان ولایت په پاکستان د کلي ولسوالی کامدیش اوسیدونکی ډیر ښه مشره دا چې تاسې د خپله د نورستان د کامدیش ولسوالۍ د پاکستان د کلي اوسیدونکي استئ په لومړي قدم کې که راته ووایئ چې ستاسې د نیکونو ستاسې پخوانی د خلکو ژوند زندګي څه وه هغه خلک په څه شي باندې ګزاره کوله هغه خلکو اقتصادي وضعیت څنګه و که په دې باندې راته بحث وکړي بسم الله الرحمن الرحیم زموږ د پخوا د نیکونو پخوا د ژوند د حساب او دونه نفوس پکې نو یو اندازه نفوس وو هغه ټول یو قوم یو کورنۍ خلک وو هغه زمونږ دستور داسې وه غوا او مالداري د بیزو د یو شی بل شی زمونږ مالداري وه هغې کې جومات وو یو جومات هغې کې مونږ موس کولو اتفاق اتحاد سره خپل ژوند مخې ته وړل او مالداری په حساب باندې تعلیم دونه دغه نو او داسې کوچني مکتبونه وو شپږمو پورې هغې کې درسونه وه نور به داسې مالداري په ژوند کې زمونږ ژوند وو تاسې خرید او فروش له کوم ځایه کوه هغه وخت کې خرید او فروش خو زمونږ دونه هغه وخت سره داسې چای بوره مالګه په دې دې کونړ د ننګرهار په طرف دې لاره باندې مونږ دا میلاویده او داسې یو هغه وخت کې چېرته یو جیبه یو داسې یو ګاز غوندې یو شی راتله هغې کې څه استفاده کوله نور زمونږ مالداري وه ټول زمونږ انګول او زمونږ اسباب د ټول هغه پخواني زمونږ د مالداري په حساب باندې وه ویلی شئ راته د کامدیش مرکزی ولسوالیه پورې هغې نه بره کوم وخت کې سړک راغلی دا سړک فکر کوم دا سړک د ظاهرشاه بادشاه په دور کې سړک مونږ ته د ورمور ولسوالۍ پورې رارسېدلی دی ښه هغې نه وړاندې به تاسې په سورلي په څه شي کوله هغې نه وړاندې مونږ دې ځای نه د بریکوډ نه مونږ پیاده تګ راتګ وو زمونږ مریضان د پیاده تګ راتګ وو او څه د زمونږ نور خرو یو آسونه یو شی بل شی باندې مونږ تګ راتګ کولې ستا خپله ځواني په څه شي تېره شوې زما خو قربان شم ستاسو ته زه خپل حقیقت ستاسو ته وړاندې کوم مونږ چې کله چې زه دولس کلن وم دوه کاله ما ورمور کې مکتب ویلی دی پنځم پورې څلور پنځم هغې نه وروسته انقلاب شو وروس سره انقلاب د وخت نه تقریبا درې میاشت څلور میاشتې انقلاب ښه په جدي
شدید انقلاب شروع شو ټول قومونه پاسه د قیام او جهاد په ورس په مقابل کې هغه کې مونږه هجرت وکړه هجرت په دې معنی مونږ ته تکلیفونه زیات شو مونږ خپل د کور سره ژوند نشو کولای مونږ بیا است مهاجر شو په شاورک باندې وخت درو څه د غرونو کې به تلفات ورکړو او جیمه و سخت نو لاړو د چترال طلب ګرم چشمی نه به چترال ته مهاجرت وشو یعنی کله چې مهاجر شو بیا تاسو ته فرصتونه د پرمختګ او د آبادی نو بیا مونږ د حسابو دلته وروس راغی وروس سره مقابله شروع شو هلته نه زموږ پلرونه او نیکونه نور ورونه دا مشران راتله د جبهاتو کې وروس په مقابل کې جنګ یې کول مونږ تعلیم ته او دغه شیانو ته زموږ وخت زمینه برابر نه شو الله له بده مرغه نو مشره کیمره ستاسې په خدمت کې ده لیدونکو ته څه پیغام لري اورېدونکو ته خو دغه پیغام دی خپل د پخوا اتفاق اتحاد او امنیت تعلیم او دینی اسلامی وظیفه هغه مونږه ټولو ته لازم دی او کولی شو چې ټول په اتفاق سره خپل ملک خپل آباد بالکل واقعا لیدونکو دا چې مونږه د دې ځای د خلکو مشرانو سره خبرې هم وکړلې او د دې سربیره دلته اوس مونږه د نورستاني خوړو پروګرام هم لرو بیا به مونږه په ګډه باندې نوسیجان کوو هم چنان او کومه سي خواړه تیاریږي هغه هم تاسو سره شریکو نو اوس مونږه مال لالو نو مخکې له دې چې مال لالو نو مونږ په ګډه سره دعا کوو قاری صاحب هم شته دی دا په تلاوت کوي هغې نه وروسته به بیا په دعا سره دغه خیرات به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا زمنګه د شي کارونه جن کنه
منګه هم دشي پخو هم دشي خورو منګه غرنه خلک یو منګه دشي خاص دې نه ګورو کوم ځای کې چې ځنګل یاغه ځای کې هم دشي پخو خورو کو لګیا یو نورستانی خواړه تیار او دا چې دلته د کامدیش خلک سره کم خواړه تیاروي څو رقم تیاروي نو ګورو اوس د فتن چې مال حلال کړي جوش جوړي جوش په کوم طریقه جوړي دا به هم پښتنه کوو بل دین علاوه د یو مال څخه څو رقم خواړه تیاروي هغه به هم پښتنه کوو ځکه چې لیدونکو لګیا یو نورستانی خواړه تیار او دا چې دلته د کامدیش خلک څه رقم خواړه تیاروي څو رقم تیاروي نو ګورو اوس د فتن چې مال حلال کړي جوش جوړي جوش په کوم طریقه جوړي دا به هم پښتنه کوو بل دین علاوه د یو مال څخه څو رقم خواړه تیاروي هغه به هم پښتنه کوو ځکه چې زمونږ د ډیر وخت نه پخوانی سړی دی اشپز دی پښتنه به کوو چې دې اشپزي وخت څومره کیږي مشرخی مننه تکړه یې څه تیاروي د فتن آیا غوښه پخه شوې که نه مونږه ماچ حلال کړ بیا هغه پوټي پوټي کوو هغې سره یو خو دور مخ جوړو صحیح او یو جوش جوړو ها یو چست جوړو او دې کې درې قسمه مونږه خوراک کو ها چست چې کوم دی هغه وخه سره جوش سره ورکو دا لور مخ چې کوم دی دا مخ کې اوله مونږه دا خورو بیا وروسته دا جوش او دا چست خورو صحیح او کله چې دا پخ شو وړه به دا وخه دی بیلو بیا دینه دا وخه جدا کو بیا دی شروعانه مونږه شروع هم پخو او جوشم کوو کم بیا دې کې غوړي ماچو څوک چې لږ هم پسې ښه کوي چغزي ښه چارمغز خټ کوي ټکوي میده کوي پاس هغه هم اچوي بیا هغه وخت هم کیم ککړ کوي او خوري نو صحیح ستا څومره وخت کېږي چې دغه اشپزي دې زده کړې یو 50 کاله به کېږي نو ښه 50 کاله له چا څخه دې زده کړې زمونږ پلرونو سره زمونږ نیکونو رواج همدلته مونږ ته پاتې شوی دی نو دا خو زمونږ زما رواج به زما زوی به هم کوي زما نوچیان به هم کوي بالکل دین علاوه څومره خواړه تیارولی شي انشاءالله پنیرو په غوړو کې خوټ کولی شو متر په غوړو کې خوټ کولی شو او دې کې نور مونږه شلومبې کوو مونږ نور او خوراکونه په سبزي خوراکونه کوو استعمالو او مستیم کوو نور هم شودي کړو کله دې بانډې کې وخت تیر کړی باندې کې ما تقریبا لاس کال دوه لاس کال به تیر کړی ډوډۍ په خولې شي ان شاء الله ښه ډېر ښه ښه راځه دا لور ما به موږ ګورو دا ته وګورم
لوڑ ما خو بای ٹیم شوی نو ٹیم پورا دے دا لوڑ ما کم کم غوخه استفادہ کوی دا دے ملا غوخه دا دے مری غوخه دے چٹ غوخه ها او دی کی دغی چبلای دا او دی گری او دغ سینو نہ منگ داشے جوړو او دی کی چغزیم دی کی استعمالو ها او چارماغزو نہ دا لیدونکو زمون خواړه تیار شوی دی نورستانی خواړه تقریبا درې قسمه خواړه تیار کړی دی یو چې دا وطنی غړډو کې پنیر نورستانی چې پکې ورته انو کلاوي او دوهم قدم کې جوش جوش تیار کړی د دې طریقه خو دین وړاندې دی چې مونږه تیارېده مونږ هغه سب کړی او بل اړخته د یو مال څخه تقریبا د کامدیش خلک شپېته پوټي جوړی بیا بعضی خلکو ته دو پوټي ورکوي بعضې ته درې پوټي او بعضې ما غوندې چې کم خوړی شي هغوی ته یو پوټی خو کورې ودان بیا ما ته دو پوټي راکړي او بله رخته د دې څخه لوړماغ جوړوي په دې لوړماغ کې تقریبا جیګر د ملا تیر د مال او بله رخته داخلي برخه د مال چې کومې هغې نه بیا لوړماغ جوړوي دې کې بیا وطني چارمغز هم مکس کوي چې کله اخیره کې ختم شي بیا په خوروا سره ګډ دغه لورماخ کې وطني چارمغز او هغه یو ځای کوي دا هم ډیر فوق العاده راغلی او جوش د دې خلکو فرهنګي او کلتوري خواړه دي ډیر د بخوانه دا هم ډیر ښایسته جوړوي او ډیر صحت لپاره ډیر ښه دي سړی نه مریض کوي او بل اړخته د دې مال څخه نور خواړه هم جوړوي مګر د فتن دغه چې دي کامدیش او د دې خلکو ډیر مشهور او ډیر فوق العاده خواړه دي او مونږه هر څه تیار شوی دی مشرانم ناز دی نو مونږه اوس ډوډۍ نوسی جان کوو لیدونکو دا چې کامدیش ولسوالۍ امین آباد سیمه کې یو دا د انور علاقه دار کور دی
چې دا بریکوټ سیمه کې د نورستان ساحه ده، همدلته دغه موقعیت لري او ډیر ښه سیستم سره په خپل وخت کې ډیر فوقلاده کوری دی او دا خلکو د نورستان د خلکو بل اړخ ته دلته به قرارګاه وه، دلته به اوسیدل، دلته به پاسیدل او دې ځینه به د خپل هغه جهادي کوم سیستم چې و هغه یې مخې ته وړه. نو لیدونکو تر بیا چې ستاسې درن چوپړ ته حاضرېږم، په لوی څښتن تعالی مو سپارم. وسلام.